اوس پیپ چې کوم نه نو دا سیزل د کار کوم دا زمونږ یو به احساس او مسلمان وو چې د خارج ملک نه راغله کله چې راغې عملی د کار په خپل سترګو ولید نو مونږ ته ویل چې زه څه کولی شم څه کومک مرسته وکړم مونږ ورته ویل چې ستا مرسته باندې چې څومره دې اوسې مونږ سره په دې پیپ کې همکاري وکړه هماغه و چې بیا زمونږ د ټیم ملګري وغوښته او سل متره پیپ یې ورته واخیست الله دې خوشحاله او کامیابه لري الله دې مال حال کې برکت واچوي رازی کړو بل پوکې د علم مشالونا کو خلو د وجود به ساتو ټوټو د وجود به ساتو تانو د موبایل په خخوی ونه د هغه غره لمن به تاسو ته ښکاري چې ډېر اندازه ده تقریبا 900 متره مخکې د دیوانې په نوم کوم غر چې د هغې د یخ نه مې دا پیپ دغه ځای ته الحمدلله ستاسو په مرسته راورساو او راسره د ولس خلک ځوانان کورې ودان د دونه مننه کوو چې په یو غږ راسره ټول لوځي ولې د همدغې ولس لپاره زموږ ټیم لګیا دی خدمت کوي نو دوستانو د اوبو سخت ضرورت دی غټ مشکل دی په ولس کې د ښکلې اوبه دي صدقه جاریه ده او بهترینه صدقه ده دغه اوس پیپ چې کوم مینې نو داسې زه دلته کار کوم دا زمونږ یو بااحساس او مسلمان ورور چې د خارج ملک نه راغلی کله چې راغی عملي دغه کار په خپلو سترګو ولیده نو مونږ ته ویل چې زه څه کولی شم څه کومک مرسته وکړم مونږ ورته ویل چې ستا مرسته باندې چې څومره دې اوسې مونږ سره په دې پیپ کې همکاري وکړه هماغه و چې بیا زمونږ د ټیم ملګري وغوښته او سل متره پیپ یې ورته واخیست الله دې خوشحاله او کامیابه لري الله دې مال حال کې برکت واچوي دوستانو دا سل متره پیپ هغه په خپل لاس اخیستی او راوی لګه تقریبا 60,000 افغانۍ سل متره پیپ باندې مصرف راځي دوستانو بله ځمی موسم را روان دی څو ورځې پاتې دی جدي میاشت نوي کېدو ده او دلته ډېر سخت هوا یخی دغې لختي کې چې مونږ کوم پیپ تېرو دې کې اوبه یخیږي یخونه پکې کېږي نو دوستانو راځئ تاسو مونږ سره پکې کومک وکړئ چې تر څو دغه پیپ دې ولس ته ورسوو په ولس کې داخل شي نو هغې نه بعد زه خیر که نور کارونه په کرار وکړو څه خبره نشته خو د دغې یخي منطقې نه دا پیپ وباسو ستاسو په مرسته باندې ستاسو په کومک او همکارۍ باندې راځئ جلدي پکې وکړئ مرسته وکړئ چې تر څو دغه خلک د پاکو اوبو نه برخمن شي او انشاءالله د دې په کومک او مرسته باندې به تاسو ته الله جل جلاله اجرونه عوضونه درکوي نو دغه ولس کې باور وکړئ چې خلک ډېر غریب دي زمونږ تر اوسه ولا چې هغه کونډې خویندې یتیمان بچیان زمونږ چې د هغوی ویډیوګانې مې کړي د هغو مرستې مې یا پاتې دي خو دغه کې مونږ سره مرسته او همکاري وکړئ چې تر څو دغه خلک د پاکو اوبو نه برخمن شي نو دوستانو سترګې په لارې وو تاسو ته چې تاسو د دې خپل دردېدلي او کړېدلي ولس سره مرسته وکړئ انشاءالله په ټولو خارج میشته هغه عزیزانو وطندارو باندې غږ کړو چې هغه که په کوزې خیبر پختونخوا کې دي هغه په نورو اروپا ملکونو کې دي راځئ په دغه پیپ کې مونږ سره خپله همکاري وکړئ کومک پکې وکړئ مرسته پکې وکړئ چې تر څو دغه پیپ ورسو ولس ته او 450 کورنۍ په زرونه خلک به د دې نه برخمن شي په دې به منځونه اودسونه کوي انشاءالله تل پاتې صدقه او تاسو ته به الله اجرونه درکوي راځئ کومک پکې وکړئ مرسته پکې وکړئ چې دغه د ولس مشکل حل شي دوستانو زما د ټیم ملګري څو ځل مې ورته ویلي چې زمونږ همدغه وس دی چې راځو په خپله لاس په کار یو کار به کې کوو د سبې نه تر ماښامه پورې که هغه د جوماتونو او مدرسو کارونه یې مونږ بې معاش او بې تنخوا بې سبیل الله د الله د رضا لپاره کوو کار به کې کړو او که دلته وي او زمونږ د دې ولس د ستونزو د غږ اوچتېدل دي ستاسو تر غوږو یې درسو راځئ زمونږ وزدان عزیزانو نه دا غواړم چې په دې کې مونږ سره کومک او مرسته وکړئ چې تر څو دا ولس د دغې مشکل سره مخ دی انشاءالله دا د ولس مشکل چې حل شو هغو به خوشحالي الله به له تاسو نه راضي کېږي او خوشحاله کېږي نو مرسته او کومک پکې وکړئ نور وخت نه نیسم هر چېرته چې وایي ښه ده ودان شئ په لوی الله مبارک ٹوٹو دا وجود بے ساتو
دا چی مغرور پوکی غرقی گی پو خلو دا وجود بی ساتو دا چی مغرور پوکی غرقی گی پو خلو دا وجود بی ساتو تل پوکی اوری دا اللہ پاک رحمتو نا پو خلو دا وجود بی ساتو پوٹوٹو دا وجود بی ساتو داد ویرویس نکا وطن دی بخلو دا وجود بیسا تو پٹو ٹو دا وجود بیسا تو اوکی ما شمیتی دا دیرو ارمی کنا بخلو دا وجود بیسا تو پٹو ٹو دا وجود بیسا تو آیا سدان دنن سنگر دی پا خلو دا وجود بی ساتو آیا سدان دنن سنگر دی پا خلو دا وجود بی ساتو نن غیرت بندی ڈک دی تار خونا پا خلو دا وجود بی ساتو پا ٹوٹو دا وجود بی ساتو ٹوٹو دا وجود بی ساتو ٹوٹو دا وجود بی ساتو داد ویرویس نکا